امر بالمعروف مسلمان نهي لمنكر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا امر بالمعروف مسلمان نهي لمنكر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا تخو مسلمانی باید وکلی پا قرآن عمل تخو مسلمانی باید وکلی پا قرآن عمل فقا احادث دا اللہ فهر فرمان عمل فقا احادث دا اللہ فهر فرمان عمل بسم الله الرحمن الرحیم دا منار اسلامی راڈیو درنور دنکو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ درنور دونکو زغ رحمت توحیدی د محمدی ارشادات او د پروگرام پوڑا نکول استاد سدرانو چوپړ د حاضرم زمنګ درس ته د مشکات المصابیح څخه کتاب الطهارت کې باب و سنن الوضو شروع چې تیر درس کې دو حدیث دا غینا من بیان کړو دریم نمبر او سلورم نمبر حدیث او دا غی الفاظ او ترجمه او بعض شرحه هغه مونږ ذکر کړی وه راځو هماغې دوه حدیثونو کې باقی شرح ته په هغې کې دا مسله هم څه ناڅه بیان کړې وه مونږ چې الاختلاف فی مقدار مسح الرأس په اندازې د مسح د سر کې اختلاف چې قرآن کریم کې وامسحوا برؤوسکم راغلی آیا د ټول سر مسح کول به ضرور وي او که بعضې حصه د سر بیا دا خبره مونږ ذکر کړله چې په دې کې خو د ټولو امامانو اتفاق دی چې ټول سر په مسح کې راګیرول دا بهتره او د استحباب درجه کې دی او په دې کې مې اتفاق دی چې مسح د سر فرض ده لیکن مقدار جایزه په هغې کې اختلاف دی چې څومره مقدار باندې مسح وشي نو دا به کافي وي. اول قول د امام شافعي رحم الله امام سفیان ثوري چې دا هغوی دا دی چې یو ویښته او دوه ویښته په هغې مسح وشي نو دا کافي ده. دا کمزوری قول دی. دویم قول د امام ابو حنیفه رحم الله هغه وایي ربع الرأس د سر څلورمه حصه چې هغه مقدار الناسیه دا مسح کړی شي نو دا کافي ده. خو دا ضرور نه ده چې دغه ناسیه به وي که د سر د هر طرف نه وي خو چې د ناسیه په اندازه باندې وي. دریم قول د امام اوزاعی لیس ابن سعد او امام نووی قول دی چې مسح د مخکې حصې د سر دا به کیدلی شي. دا درې واړه اقوال په دې بنا دي چې مسح د مخکې حصې د سر دا کافي ده او ټول سر مسح کول دا څه فرض واجب نه دي. فقط چې څه حصه د سر مسح شوله نو دا کافي ده د ټول سر د مسح نه. البته استيعاب چې دی د ټول سر مسح کول دا افضل دی. د احناف ورونو سلال د حدیث د مغیره بن شعبه باندې دی چې هغې کې دا الفاظ دي ومسح علی ناسیته په دې کې وروسته دا حدیث راشي. لیکن د دې ځنه استدلال کول دا صحیح نه دی ځکه چې هلته عمامه راغلې ده او عمامه چې دی پټګې ته ویلې کېږي نو مسح علی ناسیته وعلی عمامته نو هلته خو ورسره د پټګۍ مسله هم راغلې چې مسح یې په سر باندې وکړه او په دارنګې په پټګۍ باندې وکړه نو دا خو بیا په نیم حدیث باندې عمل دی. بل دې حدیث کې ناسیه ذکر ده او دوی د سر د هر حصې نه چې ربع الرأس ذکر کوي او مطلقاً ربع الرأس واجب ګڼي. بله خبره دا ده چې حدیث د مغیره بن شعبه کې دا الفاظ راغلي چې نبی علیه السلام توضا فمسح بناسیته وعلی العمام وعلی الخفین. نبی علیه السلام په تندي مسح وکړله او دی بیې کامله کړله په پټګۍ باندې او دارنګې موضوع باندې مسح وکړله. د دې وجې نه حافظ ابن قیم په زاد المعاد کې فرمایي چې مسح د څلورمې حصې د سر د بعضې حصې د سر دا چې ته به کوم حدیث کې نه دي راغلي. نبی علیه الصلاة والسلام مسح علی ناسیته وعلی العمامة وعلی الخفین. نو عمامه پټګۍ باندې مسح کول او تندې دواړه په مسح کې راګیرول دا په حدیث کې ذکر شوي. مسح وکړله په ناسیه
وعلى الامام هغه پرک په پټګی باندې او صرف تندی باندې مسنه ده شوی بل دا حدیث کې اختصار نه ده شوی په ناسیه باندې بلکې ورپسې الفاظ وعلى امامه او که سوچ دا په عمل د ابن عمر باندې راغلی نو جواب دا دی چې دا خبره اوریدل پکار دی چې د الله رسول نه ما سوا د بل چا قول او عمل کې حجت نشته. زمونږ د دین دپاره شارع الله دی او هغه به نبی صلی الله علیه وسلم ته ښودنه کړې ده او د نبی علیه السلام نه د بعض سر مسنه ده ثابته. دویم دا چې په حدیث د ابن عمر کې تعویل هم شته او هغه دا چې کیدای شي چې ابن عمر عمامه پټګې وهلې وي نو بعضې مسې په سر شوي او بعضې په پټګي باندې شوي. بهرحال راجح قول په اعتبار دلایلو سره دا دی چې ټول سر مسه واجبه ده او استعاب کول ضروري دي راګیرول د سر په مسه باندې. اول دلیل دا دی چې فامسحوا برؤوسکم مسه وکړئ په سرونو باندې او سر د انسان د مرۍ نه پورته چې څومره اعضا دي لکه مخ ګیره د سر ویښته وغیره هغې ته شامل دی. خو کله چې الله رب العالمین او دس جدا ذکر کړلو نو د بعض اندامونو د وینځلو حکم الله رب العالمین وکړلو او د سر ویښتو دپاره مسه پاتې شوه. که چیرې الله رب العالمین د مخ وینځل د ګیرې نبی صلی الله علیه وسلم او د قشان په دې سر کې د نورو اندامونو د خولې د پوزې دا شیان ذکر نه وي نو بیا به مسه خامخا په مخ او په ګیره او په ټولو باندې وي. دیو جن امام قرطبی په خپل تفسیر کې لیکلی دی او امام مالک رحم الله ورته اشاره کړې ده په قول خپل سراج کله چې دنه ته پوسو چې مسه د بعضې سر وکړي او انسان او بعضې پرېږدي نو آیا دا به جایز وي او که نه. نو هغه جواب ورکړو ارایته ته خبر راکه که چېرې دا سړی پرېږدي غسله بعد وجهي انزل د بعضې مخپل اکانه یجزیه آیا دا به د دپاره کافي شي او دا به د دپاره جایز شي. نو کله چې دا ناجایز ده نو بعضې مسه خو په تاریخ اولا سره ناجایز ده لکه الله ویل چې تاسو مخ وینځي او یو سړی راپاڅېږي د مخ بعضې حصه انځي او بعضې نه انځي. بیا که څوک سوال وکړي چې برؤوسکم کې بعد تبعیض دپاره ده یعنی د بعضیت معنا پکې ده د بعضې اندام یعنی په بعضې حصه د سر مسه وکړئ لکه دا په شرع وقایه وغیره کې ذکر دی او دا مذهب د امام شافعي رحمه الله هم دی. نو صحیح دا ده چې دا اعتراض نه واردېږي دا سوال نشته د سره. وجه دا دی چې په لغت کې بعد تبعیض دپاره نه ده راغلی. دا وجه ده د ابن برهان نه صاحب المغني یو قول نقل کړی دی او ویل دی چې من زعم ان الباء تفید التبعیض فقد جاء من اهل اللغه بما لا يعرفونه. نو دا خبره صحیح نه ده چې بعد تبعیض د پار راځي دا غلطه خبره ده. د دې وجه نه اصول شاشی کې په بعض د حروفو کې صاحب د اجمل الحواشی والا هغه لیکلي چې حرف الباء للالصاق في وضع اللغه د لغت په وضعه کې چې د حرف د با دا د پیوستوالي د الصاق د پار راځي او د با حقیقي معنی هم دغه الصاق ده. نو دلته بعد تبعیض دپاره اغستل مجاز دی او د مجاز ارتکاب هله کیدای شي کله چې حقیقت باندې عمل کول ممکن نه وي لکه دا خبره په کتابونو د اصول فقه کې امام ابو حنیفه رحم الله صاحبینو ته منسوبه ده. دویم وجه چې دلته یوه قاعده ده هغه دا چې کله په لغت عربي کې په یو کلام کې با استعماله نه وي نو هلته د کمال معنا نه وي او کله چې با وي او په فعل متعدی باندې داخله شي نو هلته بعد کمال معنا ورکوي او بعد الساق د پاره وي لکه قرآن کریم کې دي عینا یشرب بها عباد الله دلته که یشرب منها وویلی شي دا دلالت نه کوي په مړېدو باندې بلکې نفس اسکل به مراد وي او کله چې عینا یشرب بها وویلي بای ورسره استعمال کوي نو دلته مړېدل او کمال مراد دی. نو دلته فامسحوا رؤوسکم کویلی نو دی به دلالت نه کولی په کمال سر مسه کولو باندې خو چې کله فامسحوا برؤوسکم ویلی نو دا اوس دلالت کوي په کمال مسح د ټول سر باندې ټول سر به مسه کوي او بعد الساق معنا ورکوي. نو معنا دا شو چې د ګوتو پورې چې کومه اوبه وي هغه د سر سره جوختې او ملسخ کړئ لکه په باب د تیمم کې ده داسې دي فامسحوا بوجوهکم
نو الدم بعد الساق دا فیده دا چې یو شخص لاس ملصق جخت نوی د خاور سره او اثر د خاور نوی نو تیمم بنا جایز وی لکه به غبار صادر تیمم وهل شو چې ګرد به نه او تیمم سوک به خونده سین دا او دا تحقیق چې شیخ الاسلام تیمه چې په مجموعۃ الفتاوا کې ذکر کړی درې موجوده چې قرآن کریم کې هیڅ دلیل نشته په جواز د مسح د بعض رأس باندې ځکه چې دا آیات فامسحوا برؤوسکم د دې نظیر دی آیات تیمم چې وامسحوا بوجوهکم وایدیکم منه په دې دواړو کې لفظ د مسح دی او په دې دواړو کې با ذکر ده نو هر کله چې په تیمم کې اکتفا په مسح د بعض اندام باندې ناجایز ده سره دې نه چې دا بدل دے دا اوداسا نانو دغه شان په اوداسا کې به هم مسح په بعض سره باندې کول په طریق اولا سره ناجایز وي سره دې نه چې دا اصل دی بل ول یطوف بالبیت العتیق دی آیات کې هم بار غلی ده بالبیت العتیق کومه با چې برؤوسکم کې ده په دې اجماع ده چې طواف د بعضې حصې د بیت الله نه جایز نه دی بلکې پوره طواف په انسان کوي نو دې وجه نه ده وامسحوا برؤوسکم کې بار غلی ده نو اشاره ده چې ټول سر به انسان مسح کوي بعضې حصه مسح کول او بعضې پرېښودل دا نه دي پکار لکه طواف د بعضې حصې نه کول او بعضې پرېښودل نو دا د قرآن کریم د سیاق نه هم خلافه ده چې څوک دا وایي چې یاره بس لږه حصه د سر مسح شي دا کافي ده بل جواب دا چې دا آیات مجمل دی موږ پکې د ځان نه دا نه شو ویلی چې دا بعد تبعیض دپاره ده بلکې نبی علیه السلام نه به د دې مجمل د بیان تپوس وکړو کله چې هغه موږ تپوس وکړو نو معلومه شو چې نبی علیه السلام د ټول سر مسح کړی ده د پیغمبر حدیث سړی لاړ شي هغې کې مطالعه وکړي او دا تپوس وکړي چې د الله د پیغمبر طریقه څنګه وه نو دا طریقه به وښودلی شي د هغې په طریقو کې د مواظبت په شکل د همیشهوالي په شکل چې د الله پیغمبر علیه الصلاة والسلام په ټول سر مسح کړی ده او داسې نه چې لږه حصه باندې کړی او بله ګنه دا وجه ده چې امام بخاری ملا باب تړلی دی باب مسح الرأس كله بعد بیان د مسح د سر کې د ټولو کې او بعض علما حدیث د انس یا حدیث د قطری بن الفجاعه دا یې پیش کړی دی چې په هغې کې مسح د بعضې سر راغلی ده امام ابو داود دا حدیث راوړی چې هغې کې دا دی رأیت رسول الله صلی الله علیه وسلم یتوضأ علیه عمامه قطریه فأدخل يده من تحت العمامة فمسح مقدم رأسه ولم ينقض العمامة نو دلتا پس حصہ در سر باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم مسح کړ دا لیکن دې جواب دا چې په دې حدیث کې دا خبره نشته چې بعضی سم مسح شوی دا بلکې دې کې دا خبر دا چې مسح په ټول سر وکړه لکه چې دا هغه عادت مستمره او عمامه ورانه نکړه دا په اصل کې جواب دی او هم دی چې څوک دا وهم ونه کړي چې آیا په مسح الرأس کې به عمامه ورانول ضروري وي نو انس رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې دا شرط په دې کې نشته دی چې یاره دا لږه حصه د سر دې مسح شي او یا د ډېره شي یا د څلورمه حصه شي بلکې دې کې مطلب دا دی چې ټول سر مسح کړه او پټګې د مور نه وه بس پټګې پرېږده صحیح حصه د سر او سنور پټګې باندې مسح د پاسه وکړه بل جواب دا چې دا حدیث سندن ضعیف دی پرې کې ابو معقل راوی مجهول دی لکه تقریب کې دا وګورئ او د قشان ضعیف ابن ماجه کې هم دا راوړی نو د دې حدیث نه استدلال صحیح دی بے کسوک حدیث د عطا رحم الله پیش کی نو سیدا چې حدیث مرسل دی قابل دی استدلال نه دی ځکه مرسل حجت نه دی عند اکثر المحدثین خاص کر مرسل د عطا چې هغه نه کوم مراسیل نقل وي نو هغه خو بې بیخي حجت نه دی بل دا چې دا حدیث قابل د استدلال نه ځکه چې په دې کې خالد ابن زید ابی مالک راوی مختلف فیه دی بیا کوم روایت کې چې د نبی صلی الله علیه وسلم نه مسح د مقدم و رأس نقل ده نو دا محمول دی په دې چې دا مسح مع العمامه ده د پټګي سره ده او بل دا چې دی مقدم و رأس په دې مذکوره روایت کې راغلی نو بیا خو مقدم و رأس مسح کول فرض دی حال دا چې د ډېرو علماو مسح دا چې مقدار رأس چې دی مقدار و مقدم و رأس به مسح کولی شي یعنی معنی دا دی چې د سر د هرې حصې نه وي نو د هغې مسح کول د الزامي جواب هم دی نو صحیح دا ده چې مسح د ټول سر فرض واجب ده او تعمیم او استعاب په مسح سر کې ضروري دی اگر چې هر وخته ته اوبه ونه رسیږي خو په ټول سر باندې دواړه لاسونه راښکل ضروري دی
لکه دا نبی اسلام طریقه وا او دی مخکی احادیث ترجمه کې هم تاسو پوښتنه وسته به وفي المتفق عليه دا خو د تیر درس لګه خلاصه او جمع ویلي په مسله سر کې وفي المتفق عليه د دې نور څه دوه روایتونه د مصابيح نه دي یعنی دغه دوه روایتونه چې دا صاحب د مشکات نقل کړی دی او په دې سره غرض چې دی او مقصد اعتراض کول دی په صاحب المصابيح باندې چې هغه مخکې ذکر کړلو نو دا په بخاري او مسلم کې نشته حال دا چې صاحب المصابيح په فصل اول کې د بخاري او مسلم د احادیث سره د ذکر کړی دی او حال دا چې دا بخاري او مسلم کې نشته دی نو په کار دا ده چې د بخاري او مسلم روایت کوم چې ما وی ذکر کړلو صاحب د مشکات وی نو هغه هم باید ذکر کړی وی چې ترتیب صحیح شوی وی خو په هر حال دا صاحب د مشکات دا دوه حدیثونه راوړي دي دا وروستي بیا ثم ادخل یده نبی السلام لاس لوخ ته داخل کړلو د دا دې نه معلومه شو چې مستعمل او په پاکی دی او په دې کې به اختلاف دی د امام محمد امام شافعی قول لري چې ما مستعمل طاهر دی او متطهر نه دی نه بل نش پاکولې کوم به چې استعمال شولې پاکی دی که په جامه باندې ولاګي دلا جام نه پلیتی کې خو البته بل شي نش پاکولې طهارت نه راولې د امام ابو حنیفه رحم الله نه مشهور قول لري چې او به مستعمل نجس دی په نجاست غلیظه سره او دس کول په ناجایز دی او امام یوسف ورته نجس وای په نجاست خفیفه سره لکه دا په هدايه کې تاسو ګورئ اول جل کې امام زفر رحم الله هغه وای کې استعمالون کې دی او بو متوضی وو یعنی او دس کون کې وو نو استعمال شی او بچی دی دا طاهر او متطهر دی یعنی که او دس وو او دس کون کې او دس وو او بيد او به استعمال خلی او که محدث بیا او دسو نو مستعمل او به طاهر غیر متطهر دی پاک دی خو بل را پاکون کی لکه دا په هدايه کې تاسو ګوري اول جل 15 صفه کې سلام قول امام مالک او یو قول قدیم دی امام شافعی رحمهم الله او دا شند حسن عطا نخعی اهل ظواهر او ابن منذر قول له چې ما مستعمل طاهر او متطهر دی امام مالک خبرم داد دا امام شافعی صاحب خبرم داد دا حسن بصری خبرم داد دا عطا خبرم داد دا امام نخعی خبرم داد دا اهل ظواهر مسلکم داد دا او هغه چې دا ابو مسعمل هم پاک دي هم بل را پاکون کړي هغه علما چې دا طاهر غنی او متطهر نه غنی دوی سره څه دلیل دي لکه احناف علما شو نو هغه دا خبره کوي چې امام صاحب دا صاحب کشف او د خلکو ګناهونه به ورته دا هغه دا او دا سب وخت کې خاره کېدل دا وجه چې بعضی کسانو ته ویلو چې توب من الزنا او توب من السرقه او توب من شرب الخمر نو هغه ویل چې ما مستعمل سره ګناهونه لري کې نو دا ګناهونه دوباره په ځان پوری راخکل نه دی په کار او به الله تعالی ته سوال وکړو چې ما نه دا کشف واخلي ځکه چې بده کې د خلکو په عیبونو باندې خبرې دل راځي لکه دا حاشیه د شرب قایه کې وګورئ په حاشیه د هدایت کې اول جلد اتات یا صفا شرو قایه کی او دیبل کی چیده اتات صفا اول جلد لیکن سیده دا جدا بی سنه دا واقع دا او که ثابت شید و دلیل پر نجاست دا مستعمل و بو نگرزی ذکر چی اللہ تعالی تا خدا خبر معلوم و چی پا دی سر گناهون زیل کی گی او اغب رسول اللہ سلم تا امر کرده وی چی مستعمل و بو نجسی دی نو دا امام صاحب دا کشف پواج سر خو نجاست نثابتی گی سنگ چی تاسو ته دا معلومه ده چې نجاست چې دی دا حکم شرعي غواړي دلیل شرعي غواړي چې په شی باندې نجاست حکم تلګي او کشف دلیل شرعي نه دی نو په کشف باندې تفریع د مسلې صحیح نه ده ځکه چې نجاست د مای مستعمل باندې دلیل نشته چې کوم به مستعمل شي او غد به نجس وي دویم دلیل دا به نه شي حدیث د ابو هرره کې داسې راځي لا یغتسل احدکم فی الماء الدائم وهو جنب ابو لوید کې لا یبولن احدکم فی الماء الدائم ثم یغتسل فی استدلال طریقې دا چې په بول سره څنګه او نجسی ګرځي نو دا شان په اختصال سره هم نجسی ګرځي چې یو او به سره استعمال کې دی ځین انزل د پاره لیکن د دې نه جواب دا چې استدلال لري چې دا استدلال په دلالت الاختلان سره اغه دا چې دوبو نجس ګرځیدل په وینځلو د اندامونو سره دا په وسته دی دوبو د نجس کېدو سره په باول باندې نه باول وینځلو سره
یا بول کول سره او دا صریح نه دی بلکې ضعیف دی او دا خبره دوی خپل باطل کړی دی لکه حسامی کی په وجوه فاسده کی دی چې القران فی النجم لا یوجب القران فی الحکم یعنی دو سیزونه یو ځای ذکر شي نو د دې نه دا نه لازمیږي چې د دې دواړو حکم به هم یو وي لکه کلو من ثمره اذا اثمره واتو حقه یوم حصاده دلته عقل مقترن شوی دی د زکات ورکولو سره نو دا لازمه نه ده چې لکه څنګه زکات ورکول واجب دی نو خوړل به هم واجب وي نو القران فی النجم لا یوجب القران فی الحکم چې دو سیزونه یو ځای ذکر شي نو دې نه دا نه لازمیږي چې د دې دواړو حکم به هم یو وي بل جواب دا دی چې نبی صلی الله علیه وسلم د بول او اغتسال نه په ما دائم کې ذکر منع وکړه چې ستا به دا همیشه عمل وګرځېږي او بیا به دا کار ته کې او ستا به دغې همیشه عمل کولو په وجه باندې به د خلکو طبیعت دا بده ګڼي چې یاره بس د اوبو کې غسل شوی دی نو هغه اوبه به دا خلک نیسکي او زړه به یې نه مني طبیعت به یې نه مني نو هغوی ته به طبعا ضرر ورسېږي نو دا د نظافت خلاف ده نو دا دلیل د نجاست د مایع مستعمل نه دی بلکې نظافت دا دی پاکي چې هغه اوبه چې یو ځای کې همیشه ډنډ وي او پاتې وي هغې کې لمبل نه دی په کار او که یو څوک پکې لامبي نو بیا به خلک د هغه ځای نه د اوبو د استعمال نه کوي طبیعت به ښه نه ګڼي طبیعت به ښه نه ګڼي چې دا اوبه استعمال کوي بل جواب شاه ولی الله دهلوی په حجت الله البالغه کې هغې حکمت بیان کړی دی چې حکمت د دغې نهی چې نبی علیه السلام وایي چې غسل نه کوي په اوبو کې همیشه چې وي هغه دا دی چې دا دواړه کارونه د دوو کارونو نه به خالي نه وي یا به بالفعل او اوبه متغیرې شي یا به بالفعل متغیرې نه شي لیکن تغیر ته به مفزي شي اوبو کې به تغیر راشي په دې طریقه چې خلک به دا سړی په دې کار کولو وویني نو هغوی به هم داسې کار کول شروع کړي نو دا په منزله د لاعینینو شو یعنی هغه دوه کارونه چې د لعنت سبب جوړیږي چې هغه بول فی الطریق او البول فی ظل الناس دی مګر که اوبه ډېرې زیاتې وي یا جاري وي نو جایز به وي او بیا دا خبره کړې ده چې نظافت او پاکي کول په هر حال افضل دی دارنګه علامه عبدالرحمن هغې هم په الفتح الربانی کې دا باب تړلی دی باب طهارت الماء المتوضا به او بیا دا د جابر رضی الله عنه واقعه راوړې ده چې زه بیمار وم او نبی صلی الله علیه وسلم زما عیادت وکړلو یعنې زما بیمار پرسی وکړله او زه په ځان نه پوهېدم نو اودس یې وکړلو او د اوداس مستعمل اوبه په ما باندې واچولې امام نبی فرمایي واستدل اصحابنا وغیرهم بهذا الحديث على طهاره الماء المستعمل في الوضوء والغسل ردا على ابي يوسف القائل بنجاسته وهي رواه عن ابي حنيفه نو ديكم خبره کې مشاره نه شوافي امام نبی فرمایي او نور علما دا حدیث دلیل نه ولري په پاکوالی د مستعمل اوبه باندې په غسل سره وي که په اودس دواړو کې وي او په دې کې رد دی په امام ابو یوسف رحم الله باندې چې د دې قائل دی د نجاست چې یاره مستعمل اوبه نجس ګرځېږي دلته د الله پیغمبر مستعمل اوبه یې شیندلې دي دریم دلیل دا ذکر کوي چې مسلم کې حدیث ته لا یغتسل احدکم فی الماء الدائم وهو جنب نو دا دلیل دی چې انغماس سره اوبه نجس ګرځېږي او په تناول اغوستو سره نجس نه ګرځي نو دینه جواب دا دی چې په انغماس سره نظافت کې خلل راځي اگر چې اوبه بیا هم طاهر دي لیکن د نظافت خلاف دی او د نظافت او طهارت مابین کې فرق دی نو ماء مستعمل اگر چې نظیف نه دي لیکن طاهر ضروری دی طهارت پکې شته شاه ولی الله فرمایي چې مستعمل اوبه بے شک طاهر دي یو حدیث خدا دی چې خرج علینا رسول الله صلی الله علیه وسلم بالهاجره نبی علیہ الصلوۃ والسلام هغه داسې غرمه کې راووته هغه ته اوبه راوړل شو د اودس اودس یې وکړه او خلک شروع شي یاخذونه من فضل وضوئه فیتمسحون د نبی علیه السلام نه چې کومې اوبه زیاتې شي و صحابه و هغه راغسته او په ځان مې اچول دا دلیل شو چې دا اوبه نجسې نه دي او پاکې دي او دا کې د خصوصیت خبره هم سره شته ځکه چې په احکامو کې نبی او امت شریک دی په احکام شریعو کې دویم دلیل حدیث د ابو موسی اشعری په بخاری کې دی چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو لوښی د اوبو را طلب کړلو او بیا په هغه کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام لاسونه او مخې وینځل او د خولې اوبه یې پکې واچولې بیا ابو موسی او بلال ته فرمایل
چې دواړه دینه اوس کې او خپل مخونو او سینو باندې واچوي. دریم دلیل چې حدیث د صاحب ابن یزید نه روایت دی چې زه خپل ترور نبی علیه الصلاۃ والسلام خوا ته بوتلم، هغه ورته عرض وکړلو، اے د الله رسوله، زما دا خوری مریض دی، نو هغه زما په سر باندې لاس راښکلو او زما د پاره یې د برکت دعا وکړله، بې اودس وکړلو او ما د هغه د اوداسه اوبه وڅکلې. بیا سوال دلته اشکال راځي چې په دې حادیث کې مستعمل اوبه د نبی صلی الله علیه وسلم ذکر شوي دي، کیدای شي دا به د هغې د خصوصیاتو نه وي؟ جواب دا دعوه بلا دلیله ده، ځکه چې دا قانون دی چې نبی علیه السلام په احکامو کې د امت سره شریک دی تر څو چې دلیل د خصوصیت پیدا نه شي. او دلته هیڅ دلیل د خصوصیت نشته، کوي نو موږ ته نقل شوی به وي خامخا، موږ ته به د الله پیغمبر ویلی وي. بله دا چې کوم حکم چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام پورې خاص وي، نو په نبی صلی الله علیه وسلم دا ضروري چې امت ته به دا خبر ورکوي چې دا حکم ما پورې خاص دی او دا عام حکم نه دی. او که داسې ونه شو د الله پیغمبر د خصوصیت خبر موږ ته رانه کړي، نو دا حکم به عام وي ټول امت ته. څلورم دلیل، نبی علیه السلام او عائشې دواړه د یو خانک نه غسل کول، نو خامخا اوبه به یو بل په خانک کې پرېوتلې، یعنی د یو اوبه او د بل اوبه په خانک کې پرېوتلې، او هغه د هغه مستعملې اوبه هغه د مستعملې اوبه په ځان اچولې. پنځم دلیل دا، صحابه کرامو د هغې بیبیانو به د خانکونو نو او دارنګې د لوښو نه غسل او اودسونه کول، او په دې سره خامخا ساس کې په اوبو کې پرېوځي. او نبی علیه السلام دینه منع نه ده کړې، نو که چیرې مای مستعمل نجس وي نو نبی علیه السلام به دینه منع کړې وي چې تاسو په دې لوښ کې اوبه اچوئ نو په دې کې ستاسو د لاس اوبه پرېوځي، نو په دې غسل مه کوئ، ګوره دا طاهر او متطهر نه دي. دارنګې حدیث کې راځي المؤمن لا ینجسو، المؤمن لا ینجسو، مؤمن چې دی هغه نه نجس کیږي نه پلیتیږي. نو آزاد محدث چې دی او د بیا اودس هغه بدن اندامونه چې دي دا پاک دي، د هغې مستعمل اوبه هم پاکې دي. حدیث کې راځي اوبه چې دي نبی علیه السلام دا نه پلیتیږي او نه جنوب کیږي. بل دا دلیل چې دی حدیث الباب دی، ثم ادخل یده، نبی علیه السلام لاس داخل کړ لوښ کې، نو مستعمل اوبه نجس نه ګرځېږي، ځکه لاس خو په شوی دی دا مستعمل شوی دی او اوبه بیا استعمال شوی دی. بل دا قاعده شرعیه ده، دلیل او اصل دی چې فی کل شیء الطهاره، هر یو شی په دین کې پاک دی تر دې چې بل نس نه وي راغلی دغه په نجاست باندې، او دلته نس نشته. نو رسول الله سلام فمزمزا واستنشق من کف واحد، نبی علیہ السلام مزمزه او استنشاق کو پوز دو باچول دی یو ورغوینه. په دې کې اختلاف دی چې جمهور مذهب دا او چې د دوار کې وصل کی، یعنی دی یو لاس او بو نه با لک او با خلیته اچي او بل لک بچی دی پوز ته اچي درې زره. د احنافو رائے دا او چې فصل بکوي، یعنی یو لاس او بو با اول خلیته واچوي درې ځل او بیا به درې ځله پوځ ته جدا جدا اوبه به راخلي او بیا به پوځ ته اچي. نو دا شپږ چونګي شولې یا شپږ ورغوي اوبه شولې، او د جمهور په نس باندې چې دی درې راځي، او دا دواړه طریقې جایز دي، دې کې څه مشکل نشته د احناف او د جمهور دواړو. او دا تنوع فی العبادت دی، عبادت کې مختلف نوع دی. خو راجح به وصل دی، اکثره عمل چې دی په وصل باندې پکار دی اکثره وخت کې، او کله کله عمل په فصل، نو په ټولو روایتو باندې عمل راشي. او دا روایت جمهور د مذهب مطابق دی صراحتن. اگر که بده که احناف علما تاویل کوي چې من کف واحده، معنی دا ده چې په یو لاس اوبه اچولی دی نه په دو لاسونو باندې، لیکن دا تاویل خطا دی. وجه د خطا یې دا ده، یو خو په دواړو لاسونو باندې اوبه اچول خولې او پوز ته سخت ګران کار دی، نو بیا په تخصیص دی اولاس کې فایده نه ښکارېږي. دویم دا چې نبی علیه السلام عادت مبارکه دا نو چې په دو لاسونو به اوبه اچولي، نو د دې نفي کول د ضرورت نشته، او څه قرینه هم په دې نفي نشته. نو دومره بعید توجیه اختیارول ته هیڅ حاجت نشته، بلکې خپل قاعده او رای او مذهب صحیح کولو لپاره د نبی علیه السلام احادیث رانول او خطا تاویل نه کول دا جایز نه دي. بل د خطای وجه دا ده، دې تاویل چې بنا په دې تاویل دلته په کار و چې داسې ویلې وي چې فمز مزه واستنشق بکف واحده لا من کف واحده، یعنی مزمزه او استنشاق یې په یو لاس سره وکړل
او د یو لاس نه یې ونه کړل. دلته خو من لفظ ذکر دی، یعنې د یو لاس نه دواړه په یو ځای شوي دي، او دې ته وصل ویلی کېږي. لکه اوبه راوالي لږ خولې ته لږ دماغ نه پوز دوا چې بیا اوبه راوالي درې وار اوبه راغستل. بهرحال دواړه جایز دي، خو د دې حدیث باندې چې کوم صراحتن د دې حدیث نه معلومیږي په دې رد کول نه دي پکار. او د دې د خطا پنځه شپږ وجې علماو ذکر کړي دي. یو وجه دا هم ده چې دلته پکار ده او چې داسې عبارت یې ویلې ففعل ذلك ستا، یعنی درې ځلې مزمزه او درې ځلې استنشاق یې وکړو، نو شپږ ځلې دا کار وکړو. دا یې نه دي ویلي. ثم ادخل یده، بے طریقہ د اوبو راغستو دا ده چې هر اندام لره به په یو لاس اوبه راخلي، بل لاس به ورسره هسې ملګری کوي. او دارنګې حفنه چې ده چې یو لبه دا اوبه چې دی اول نه راغستل دا به اسراف کې راځي، بلکې یو چونګ اوبه به راواخلي یو او بیا به بل ورسره یو ځای کې او دا اسراف نه راځي. د دې وجه نه په اوبو کې د اسراف کول نه ځان ساتل پکار دی، او دا جرم دی. بیا ثم ذهب بهما الى قفاه، دا بل مسله ده چې د سر مسه د مخکې حصے نه شروع کول او سر طرف ته وړل، نو دا مسله د دې نه معلومه شوله چې سر مسکې نو د مخکې حصے نه به شروع کړي او سر طرف ته به لاس ویسي. بیا دا مسله چې آیا د سټ مسه کول دا شته او که نه، جمهور علماو دا بدعت ته د سټ مسه کول مستقل، لکه امام مالک، امام شافعی او امام احمد دا خبره ده. امام نبی فرمایي لم يصح عن النبي صلى الله عليه وسلم فيه شيء وليس هو بسنه بل بدعه. نه لو تار کې وګوري د نبی عليه السلام په دې کې صحیح سنت هیڅ شی نه راغلي، بلکې دا بدعت دی د سټ مسه کول. امام نقیم بزاد المعاد کې فرمایي لم يصح عنه في مسح العنق حديث، البته سټ مس بارکه هیڅ حدیث نبی عليه السلام نه دی ثابت، نو په دې عمل کول بدعت دی. بل طرف ته د ځینو علماو مسلک دا دی چې مسله سټ مستحب عمل دی، لکه دا خبره رشید احمد په احسن فتاوا کې ذکر کړې. نو دا چې څوک دا مسه د سر چې ده دا مستحب دی، نو دا خبره صحیح نه ده، یعنی دې په سبب باندې ثواب ملاویږي. لکه دا خبره رشید احمد گنگوهی او داسې نور علماو کړې. د دې جواب دا دی چې کوم روایت چې نیلوتار نه دوی نقل کړي پنځه روایته، نو دې جواب دا دی چې ضعیف حدیث سره استدلال کول صحیح نه، دا ټول ضعیف دي. اگر که دا خبره دوی کوي چې یاره په فضایلو کې حدیث ضعیف باندې سړی عمل کولی شي، نو صحیح دا ضعیف حدیث باندې چې استحباب نه ثابتېږي، خصوصا کله چې دا کمزوروالی هم پکې زیات وي. لکه دا خبره علماو د مصطلح بیان کړې ده، دا شان ډیر ضعیف روایت چې کله راجم شي نو حسن درجه ته نه رسی، بلکې حسن هله ګرځي کله چې دا ضعف او کمزوروالی کم وي په حدیث کې ضعیفوالی، او په سند کې په یو ځای باندې نه وي، نو بیا به حدیث حسن ګرځېږي. بیا کله چې تعدد طرق الحدیث سبب د ضعف وي، یعنی سبب د کمزوروالی، نو په دې سره قوت نه پیدا کیږي. نو استحباب په ضعیف حدیث باندې چې ډیر ضعیف وي نو دا صحیح نه دی. نو دا خبره چې ضعیف حدیث په فضائل اعمال کې، یعنی د اعمال په فضائل کې دا بهتر دی، دا صحیح خبره نه ده. وجه دا چې مسح الرقبه مستقل حکم شرعي دی، او دا د فضائل اعمال د قبیلې نه دی، ځکه استحباب حکم شرعي دی. د دې لپاره قوي ثبوت او دلیل پکار دی، او هغه نشته. د سټ په مسح کې چې کوم روایت راغلی دی نو هغه ابو داود کې دی، سند په لحاظ باندې ضعیف دی، دغه باغ کې لیس ابن ابي سلیم دی، دارنګ مشرف ابن عمر مجهول راوی دی، بل روایت ابو نعیم الاصفهانی راوړی دی په تاریخ د اصفهان کې، د عبد الله ابن عمر حدیث چې باغ کې د سټ مسر راغلی دا. دا روایت هم ضعیف دی بلکې موضوعی دی. د دې په سند کې محمد ابن عمر الانصاری راوی دی، واهی او ضعیف دی. دا دریم دلیل دی په اړه چې سټ مسر په کار د مستقل، نو دا حدیث ته ابو عبید په کتاب الطهور کې د عبدالرحمن ابن مهدی نقل لے، چې هغه موسی ابن طلحه دا روایت رسی او چې دا موقوف دی خو به منزل ته مرفوع دی امام عینوی. جواب دا دی چې دا خبره هم باطل ده. اوله وجه دا ده چې موسی ابن طلحه صحابی نه دی چې روایت موقوف شي، بلکې دا د تابعین نه دی.
یا تبع تابعین نه دی او بنا په دې قول من بیا ټول مقطوع روایت او اقوال تابعین او با اقوال رسول الله صلی الله علیه وسلم وګرځول شي دا باطل خبره ده. دوی موجودار چې دې په سند کې المسعودی راوی دی او هغه باندې اختلاط راغلی دی او حکم د مختلط راوی دا دی چې که راوی ثقه وي نو قبل الاختلاط حدیث به مقبولی او که په زمانه د اختلاط کې کوم حدیثونه بیانوي یا پته نه لګي چې دا قبل الاختلاط ذکر کړی دی یا بعد الاختلاط دا بالکل قابل قبول نه وي. سلون روایت چې د دلمی روایت په مسل فردوس کې نو د هغې جواب دا چې دا روایت او دویم روایت یو دی او د دې روایت سند هم ډیر ضعیف دی نو د دې نه استدلال نشي کېدلی. بهرحال ډیر دلایل دی چې مونږ په لږ وخت کې هغه نشو را جمع کولی او نشو بیانولی. د اختصار په طور باندې مې څه لږ تاسو ته بیان کړ چې د سټ مسه کول دا نشته مستقل او دا اتفاقا بدعت دی. د سټ مسه د سر سره یو ځای سنت ده چې سر مسه کې سټه پورې بیا وړي او ځان له مستقل مسه کول د سټ هغې دپاره بیل اوبر اغسل دا نشته. بیا په یو روایت د بخاري کې فمسح راسه مره واحده د الله پیغمبر خپل سر یو ځل مسه کړ. په دې کې اوس خبره ده چې آیا د ټول سر مسه کول یو ځل پکار دی او که ډیر. امام مالک، امام ابو حنیفه رحمه الله، امام بخاري صاحب، حسن بصري، مجاهد او جمهور علما د دې مسلک دا دی چې مسه د سر یو ځل ده او تکرار سنت نه دی. لیکن امام ابو حنیفه رحمه الله نه دا هم نقل دی چې درې ځله مسه کول هم شته خو په یو اوبو باندې، لکه صاحب د هدایت نقل کړی او تثلیث مشروع ولکن بماء واحد على ما روي عن ابي حنيفه رحمه الله. امام شافعي او عطا مذهب دا دی چې تثلیث المسه مشروع ده، دا شرعي شی دی درې ځلې مسه کول د سر. جمهور د باډې دلایل د رسول الله صلی الله علیه وسلم په صفت الوضو کې مس الراس یا مطلق ذکر ده، لکه په مسحاب راسی او د مطلق یقیني فرد یو وي، او یا مقید ذکر ده لکه بخاری په روایت کې فمسح راسه مره واحده نبی علیه السلام یو ځل مسح وکړله. دویم دلیل عثمان تنو دی په صفت الوضو کې چې څومره روایت نقل دي په هغې کې مس الراس یو ځل ذکر ده، او کوم روایت د عثمان کې چې مسح د سر درې ځله راغلی ده هغه شاذ دی. دا بل دلیل شو، لکه د دې شذوذ ته امام ابو داود اشاره کړې ده په دې عبارت خپل سره احادیث د عثمان الصحاح چې کوم سی دي کلها تدل على مسح الراس انه مره فانهم ذكروا الوضوء ثلاثا وقالوا فيها ومسح راسه لم يذكروا عددا كما ذكروا في غيره. او غرض امام بخاري پر عبارت سره رد کول دي په یو روایت باندې چې وروستو راځي. دریم دلیل عقلي دا دی که مسح د سر درې ځلې راشي نو بیا مسح مشابه کیږي د غسل سره د وینځلو سره، او حال د دواړو منځ کې فرق دی ځکه مقصود د شریعت اسانی کول دي په مسح کې. او کله چې مسح درې ځل شي د عضو ممسوحه چې کوم مسح شي هغه اندام او د هغې عضو چې هغه مغسول د دې فرق برانه شي نو د مسح نه غسل جوړول دا صحیح نه دي. دلیل د امام شافعي رحمه الله چې هغه وایي درې ځلې دي هغه حدیث د عثمان رضی الله عنه پیش کوي چې په صفت د وضو کې دي. عن شقیق بن سلمه قال رأيت عثمان بن عفان غسل ذراعيه ثلاثا ثلاثا ومسح رأسه ثلاثا ثم قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فعل هذا. ده شان بل روایت مولاد عثمان روایت دي. جمهور علما دي نه جواب کوي چې امام ابو داود دي روایت تشاز ویل دي، لکه مونږ مخکې د هغه عبارت ذکر کړو او شذوذ ته اشاره ده چې په عامو احادیثو کې چې عثمان ته راغلی هغې کې یو ځل مسحاب راسی دی مطلق راغلی بغیر د ذکر د عدد نه. لیکن صحیح خبر دا دی دا روایت د عثمان په درې سندونو سره نقل دی او دواړه حسن او صحیح روایت دي. یو روایت د شقیق ابن سلمه دی چې ابن خزیمه راوړی په خپل صحیح کې. دارنګه دار قطنی او ابو داود ذکر کړی دی او دې ته شیخ الالبانی په صحیح سنن ابی داود کې حسن صحیح ویلی دی، اگرچه عامر ابن شقیق راوی پکی مختلف فیه. حافظ وی لین الحدیث تقریب التهذیب کی وقال نسائی فی الاحکام الکبرى لا باس به نقابل قبول دی روایت او روایت حسن دی. دویم دلیل روایت دا حمران دی چې دا مولا عثمان دی. قال رأیت عثمان ابن عفان توضأ وفيه ومسح راسه ثلاثا
دی د شیخ البانی حسن صحیح ویلی دا واغا حکایت داود است نبی علیہ السلام کی. حافظ ابن حجر فتح الباری کی لکی چې په دې روایت کې زیادت د ثقه دی او زیادت د ثقه مقبول دی، لکه چې امام دار قطنی، امام ابن جوزی او امام نووی حافظ زرعی ویلی دی نسبرایه کې، نو دې د شاذ ویل نه دی پکار. بل دلیل هم د امام شافعی صاحب د پاره هغه روایت د سعید ابن جبیر دی چې په هغه کې دا دی چې انهم کانو اذا توضؤوا مسحوا رؤوسهم ثلاثا. دې تحقیق نه معلومه شوه چې عثمان نه په صفت الوضو کې تثلیث المسح هم ثابت دی، درې ځله مسح کول سره. څلورم دلیل د امام شافعی د پاره حدیث د علی تنه دی چې انه توضأ فغسل یديه وفيه ومسح برأسه ثلاثا. پنځم دلیل متفقون علیه حدیث دی، نبی سم توضأ ثلاثا، لیکن دې نه جمهور جواب کې دا روایت مجمل دی. په نور روایتو کې دې بیان شوی دی بی مسرعس کې تکرار نشته، نو دا په تغلیب باندې حمل وي، یعنی درې اندامونو کې تسلیس وکړو یا مختص وي په هغه اندامونو پورې چې هغه وینځلی شي. امام سنانی فرمایي سنن ابو داود کې د عثمان رضی الله عنه په حدیث کې درې ځله مسنق الله، چې د یو سند امام ابن خزیمه صحیح کړی دی او دا کافي ده د درې ځله مسله سنت کېدو دپاره. سید محاکمه به دې قولی نه وکړو، سید عادی دا مسله هم د قبیلې تنوع په عبادت نه دی، که یو ځل مسه کې او که درې ځله کې، اما هغه یو اوبه باندې درې ځله مسه کولی شي، ځکه دواړو کې احادیث راغلي. خدا درې کړه ته مسه کول احیانا کله کله شوې ده، او دلیل دا دی چې په عام احادیث کې مرتن واحده ذکر کیږي یا مطلقا راغلی بغیر د قید د ثلاثه نه، نو دا محاکمه د دواړو قولینو شو. نو هر کله چې تناقض نشته نو موږ به دا خبره وکړو چې دا تنوع فی العبادت د قبیلې نه دی، او دا قانون په اکثرو ځایونو او مسایلو کې جاري کیږي. او په کوم احادیث کې چې مس و راس مرتین راغلی دی، لکه په حدیث د ربیع بنت معاوس بن عفرا کې عند ترمذی ومسا براسی مرتین، او دا حسن حدیث دی، نو دا غالبا د اقبال او ادبار په دواړو حرکتونو باندې محمول دی چې دا په حقیقت کې مسه مرتین نه ده، بلکې دا ابتدا نه مسه شروع شوې ده سټ پورې، او بیا د سټ نه بیرته مقدم الراس طرف ته، نو یو طرف نه مسه او بل طرف نه مسه دواړه جدا جدا مسې ګرځولی شوي دي. په حقیقت کې دا استعاب الراس یوه طریقه ده د ټول سر د مسې کولو، او دواړه مستقلې مسې نه دي چې دوه ذکر شوي دي. دغه شان حدیث د عبدالله ابن زید دی، لکه دا متصل حدیث را روان دی. اگر که د بعض اهل کوفه او د وکیع ابن جراح مسلک دا چې دوه کړه ته مسه مستقلا مشروع ده، لکه ترمذی کې به دا راشي، او استدلال کوي په دې دو روایتونو باندې. لیکن علامه عظیم آبادی په عن معبود کې د ابن العربی نه دا خبره نقل کړې چې حدیث د ربیع کې چې مسه مرتین اغلی، نو په دې کې راوی خطا شوی دی. فاقبل بهما وادبرنی، دا فهم کړی دی ځکه نبی علیہ السلام مخکې لاس وړی دی شاته، بے بی طرح کړی دی، د فکر کړی چې دوه ځلې مسه ده، نه دا د ټول سر د مسه کولو یوه طریقه ده. مسه یو ځل شوې ده، نو یو ځل مشته او درې ځل مشته. یو ځل مسه کول اکثره اوقاتو کې، او کله کله چې درې ځل مسه کول مشته او دا دوه ځل نشته، نو په ټول لو احادیثو باندې به عمل راشي. الله دې موږ تاسو د عمل توفیق را نصیب کړي. دا زمونږ د نن ورځ درس د بیا د پاره زګل احمد توحیدی ستاسو درانه چوپړ ته حاضرېږم. په الله مسپارم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گور کافر انت د فکر خراب والغاری، گور کافر انت د فکر خراب والغاری، شپاورز کوشش کرتا د دین برباد والغاری، شپاورز کوشش کرتا د دین برباد والغاری. تهم غیرت وکلا لاتین پز دشتر کوا، سم صفا عمل کلی لا د پیغمبر کوا، تهم غیرت فلان لازم فز نشر کوا، سم صفا عمل کلی لا د پیغمبر کوا، امر بمعروف مسلمان نهی لمنکر کوا، سم صفا عمل کلی لا د پیغمبر کوا، سم صفا عمل کلی لا د پیغمبر کوا.